زیامی انڈکشن کوکر دے اس ګوري په 50 باندې مالا ګولې دے او دا زل کوستي زوما موږ ته څونه تیز هیټ جوړي نه فلیم شته نه څه شته اوري سوزول نه کوي او د هغه یا شی قهوه دا دی پخیږي پرې د دې انباکسنګ ما نن کړی دی او دا مې صرف چیکنګ دپاره دا ولګولو چې څنګه کوي نو دا قهوه پخه کړو دا د قهوه مې ورغوښته چې اوس به لږ کم کړو واپس قهوه پخه شوه نو بس دا به بند کړو هم کته ډېر فاسټ کار کوي لاس ماس نه سوځي دا اوس بند کړو چې ډېره چې زور ورکړي یو ساعت نو دی اوس بند شي امید دی چې ویډیو به تاسو انجوای کړي دا دې قهوه پخه شوه اوس بیا اوس کړو Thank you.